الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، دیجه پر خبره رسیدلی و چې جناب نبی کریم علیه الصلاة والسلام ډیر یو جامع تقریر وکي. دغه نور سره منافقانو باندې روب راغی، د اسلام ترقی او د اسلام بیرغ په ټوله دنیا باندې ځلیدل وشول. نبی کریم علیه الصلاة والسلام یو تکتیک وکي، ملګری په یو تر باندې ولېګل، د سره دوه مجاهدین عمار ابن یاسر او حذیفه ابن یمن د ځان سره واخسته. په دې عقبه غونډې باندې لاړو چې زره ملګرو دا حرکتونه وګورم چې دا منظم روان دي او ګډوډ. منافقانو تقریبا 13 کسانو دا غره قتل اراده وکړه. رب العالمین اغره سو کړو، ذلیل کړه، وتښتیدل. د الله نبی بیرغونه انتقام نه خو سو وجدا وجه خلک ودا خبره کوي چې خپل ملګری قتل کړه. ظاهري خو د مسلمانانو، لیکن خیره ورته وکړه. الله رب عزت ورته په املا کې د شدانی را وخی جولې چې دی شینی لره ورشي د شاده خوانه او زړه تقبل شو، ټول مړ شو. به رسول الله د مدینه د داخلي دونه مخ کې د ضرورت پر کول د پارتل او د مغیره رضی الله عنه د خوانه د غله ابو تیاری او بيد عبدالرحمن ابن عوف سیمونزو دا بیان شو. ابو بکر او عبدالرحمن د دوه بشي کړي رضی الله عنهما د دې اورشه برحب لدا خبره وکړه چې د سوجره چې د مضبوطی تنی لري کې سوي لري او د زمون سره بری جهاد کې برخه نه لري. شنسوار وانی له مهاجر وانی له بن غفار وانی له بن اسلم وانی له اخر به اخلي سو غوسش. بيد ایتونه نازل شو، ویل یا رسول الله د مجل زرار سوزول وکا هغه ختم کا. نو مالک ابن دخشم او مان ابن عدی دا سره د ملګری ولېګل او هغه ور واچ. منافقانو باندې لړزره او نورم عینات کړه. مدینه منوره له شکل رسول الله را داخليږي نو ټول ماشومان ورته ویلې طلع البدر علينا، سپوږمۍ موږ باندې راوخته. ابن قیم فرمایي چې دلته هم دا ویلې د هجرت ورته کې ویلې و کله چې اول مهاجر کېدو. دغه نور صد رسول الله عادت دا و چې مسجد نبوي کې لګ پاتې کېدل او به مدینه راتلل او به ملګرو له ویلې چې موږ د مدینه کې باج قومونه دي چې یو اجر دی، سر به و درجه ته موږ وچت. وجب دې کې دا چې دا عذر او مرض بن کړی دي. منافقان به تقریبا واته کسان له ناروا عذرونه پیش کړ. ابو لبابه واقعم ذکر کړ چې هغه د ستنو پورې ځان وټړو، به ورسې مال پیش کې او به د کعب ابن مالک واقعا دغه پوری خبره رسیدلې و. واقع دې ملګرو دا وته درس کې دا ویل شو، حدیث مسلم کې مرضی عبد الله صاحب شیخ کعب سے بچیره وزما بلار چې کله سپینګری شو د سترګو کارم پر خودونو مال واقع بیان کړه چې د الله د نبی عادت دا و چې کله بتلو نو توریه به کوله، لیکن خیبر او تبوک کې توریه ونه کړه. صفای ویلې چې ملګری تیار شو جزیزو. خیبر کې جګړه نه کېده او تبوک کې مزل لريو. په دې وخت کې زمالدارو مې دوه سونه مال لاړم بازار له سودا اخلم نن اخلم او سبا تر دې چې محمد رسول الله روان شو. د پنځمه ورځ و او دا فیدم ذکر شوی چې سار وخت د پنځمه ورځ سره به خپل سفر شروع کړي او د رسول الله به اکثره غالبا سفرونه د شوه. سحر فرمایي زګه الله مالدارم کړم. تر دې پرې چې د الله نبی لاړو په دلاره کې پښتنه مونږ کړه، خو چالت ورشي ته چاله ویل چې کعب ابن مالک نه ښکاری دا ولی شاور دا خبره وکړه چې رسول الله هغه خو صادرونه پیدا کړی دي د یمن و غیره، هغه نو جګړه سکی مالدار شوی دی. معاذ ابن جبل ورته ویل چې سما قلت ډیره بده خبره دی وکړه چې دا کعب بار کې دا ویری هغه کې دی چې بل عذر اشاره کړی. تر دې پورې چې رسول الله راوفش شو ارش عذرونه باندې کول، خو ما بسله کې دا خبره پرې وته چې زبرشته خبره کوم، دروغ بنه وایم. ګنې دا مشوره مې کړو د جنانه خور او مور سره چې سبب وایم. د رسول الله صلی الله علیه وسلم نو مالوی تعالی دل تراشه چې کله ورالم ورسې غوسه و چې تبسم هم کو. د امام نصیر رحمت الله علیه روایت موږ پیش کړو چې کله کله ته تر مسجد به سړی پری دی لکه بدیږي چې کعب سے پر خود لري. ورګه دا ولی ما ورته ویل چې رسول الله کزه چرته یو بل سړی په مخ کې کینې مونږ په خپل چاله کې به ځان خلاص کوم، خو لیکن عذر دا او شی نن زمو سبب سستی ولر مسله وګراله وزو چشه د الله فیصله به انتظار او حساب راکې څه فیصله وکړه به وګورو. وې تر دې پرې چې ملګرو موږ سره خبرې باندې کړې او حتی چې ما رسول الله باندې سلام واچو سلام هم چا نه اخستو.
سترګلانه مور وکړه صرف د شنډه به خوځولې وزمنګ نور ملګری شو هغه جمعه لم نشو راته غدوه کسانه هلال ابن امیہ او مراره ابن ربيع العامري الواقفي او زو کله کله مراتلم د ابو قتاده شه د باغ لورلم د زمره ترزو یو دا خبره مرته وکړه چې زمره ترزو یا زما خو سره ډیره مینم ده زه خو منافقم چرته نه الله رسول صلی الله علیه وسلم مینه ده زما خبره ما سره ولې د ملګری خبرې نه کوي درې کرت می شورته ویلې چې الله ورسوله عالم الله رسول سره مینه بيد الله سره مینه د الله په نومونو د قشن په قران باندې مانځ باندې په ذکر باندې الله له وخت ورکول باندې د الله د اولیاء سره ناسته د رسول الله تبعیدری د الله پر اورانه او جوړه د نعمتونو نسبت رب العالمین لك ول امانت لحاظ د وعده پابندي دروغ نه ځان ساتل نه پدې د الله مینه سړي سره جوړيږي وېسخ مې وژړل چې داخله ورس ما سره خبره نه کوي د بازار کې زاروانو مده غسانی بشاره خو نه شړې ورا دي غري شو زما په طرف باندې د ملګرو ورته اشاره کوله دغه قدي یو خطر راکی په خط کې مې شو وکړو د مطالبه زمانه کړي و چې مونږ کوشي اساسه د محمد صلی الله علیه وسلم ورانه د ورازه برته خپل دین لا کافر شه د بل امتحان دی یره سخت وسره ده تر دې پورې مې د خط مې وړو په کور کې تنور مې بلکې او اسم پایګه وشوزول چې اخر وځه کافر زمانه کفر تم لري دا خو الله رسول زمانه خپشوي دی امید دار چې برته به دوړه خوشاله شي زمانه سسته به دې د وجنه مونږ خو د ایمان په بصیرت باندې راوړې دا خو چرته هم دې راوړې نه چې بصیرت په بل چا نمبر خسته لري د دې وجنه اهل علم فرمایي و اذا وصلوا چې کله دا خلق الله له ورشي لم يرجو واپس کیږي نه وانما رجع من رجع عن الطريق اقصوکرا ګرځي چې مرتد کیږي چې هغه د لارې نه راوګرځي خبر وی چې نه کېده دغه دا خبره معلومه شو چې کله کله د ملګری سره ورانه پکار ده تغلیظانه خو لیکن دغه دوه صورت دي کتور سره ورانه کې او د قصړې ورمانه به جوړېدو نورانه کو کنه جوړېدو نور ورانه دوه به ورانه کوي نه عبد الله ابن عمر د خپل بچی سره ورانه کړ چې ولې سنانه د جمعه نه منه کوي عبد الله ابن مسعود د قشانه یو شړی سره ورانه کړ چې په قبرستان کې هغه خندا کوله یو بل صحابي هغه د خپل ورانه سره په دې باندې ورانه کړ چې څنګه په دې نو باندې باندې ولا وی ویل چې رسول الله نه دینه منه کړی دا کار پی کیږي نه وځه دا کار کوم ته مرګ پتا سره خبره ونه کو الولا والبراء عبد الله ابن عمر له شویل په پلان در باندې سلام دی له ورکه اسما سلام په مو وایي چې هغه بدعت کړی لري بدعتي لري د الله تعالی سره پر ورانه سلام په يهودي مې ناروا دي بدعتي باندې مرتکب دي ګناه کبیره بولو براز باندې سړی نشي پر دې ځنه چې فتنه پیدا کیږي و الا کنه به جایز دي نور ټول ځنه کې جایز صرف له بنځو کې ناروا دغه مسله به دا وشو چې رسول الله یو فرمان صادر کې وی ویل چې دې ملګرو دي بمنم جداش ومنګ دا خبره وکړه چې رسول الله موږ طلاق کو څنګه د شابه واستبانه مرتضی او رسول الله شنا د دې سره وتا سو بستری نه کوي وما خپل زنانه ولېګله لار کرا هلال شپ دغه زنانه چې رسول الله صلی الله علیه ورته ویل ید الله نبی دا هلال ډېر سپینګری دی کمزوري دا د خپل ځان خدمت نشي کولای که خدمت ونه کما که ته جدا شوم دا به اخر کیږي څه وی خدمت کولای لیکن سره د جما وغیرہ دا نه کوي هغه ویل یا رسول الله دا ولې ورځ نشه دا راغله دی په شړا دی جړا دی جما خو بدی شي باندې کیږي چې د انسان طبيعت وغیرہ برابرې دا خو خفګانونو اخستې لري بس وی شهیدا کعب شه فرمایي موږ له دا طریقه معلومه و چې الله موږ باندې سنتي راوړي دا زنانه بس موږ سره پاتې شي لار غره به هم نه لګو خود دین به یریدو چې اسنه الله موږ له سزا او عذاب رانه کی صحابه او اولیاء الله نه به ویریږي د دې وجنه سنن کبرا کې امام بهقي فرمایي چې ایمان زیاتیږي او کمیږي یو دلیل ابو سعید خدری راوړی دی رسول الله فرمایي چې د کم سړي بجله کې د ذری په اندازه باندې ایمان او رضا الله دار بار کی او نیکان انسان چې د الله نه یریږي نو هغه د ګنا نه مزان سره چې الله مراګیر نه کی بعض خلک چې هغه د ایمان سره کمزوري دي نو ایسه شک سره ورواچو شکین کیږي ابن حجر اسقلانی فتح الباری کې امام نووي رحمۃ اللہ علیہ بشرح مسلم کې امام مسلم امام بخاری دی علماء دا خبر لیکلي دا زیادت د ایمان سوره محمد سوره فتح سوره عمران د ابراهيم عليه السلام واقعا اطمئن قلبي لیکن موږ دا کار وونه کی دغه اشاره ودل چې یو به انسان د ګنا نه توبه وباسي بل تاخير شو کې بری باندې به ګوره به توبه استر بکار دي من قریب د توبې د قبلېدو لپاره دا مخکې ویل شو چې انسان په خپل باندې الله نه بخنه غواړي زړه کې به ایمان نه د زیاده ګنا نه به هجرت کې او د الله لپاره به ګنا پرې دی او د الله حق الله لور کې او د ګنا په ضرر باندې مسړې علم لري ضرب وباسي نیک ملګری به انتخاب کې او قبل الغرغره وي
مال به الله رب العزت له پیش کی چې الله دا قبول کا په ارش کې بخنیت کوي زما به دغه شان اسلام کې استعمالي د دې وجنه سلف صالحین کې عادت دا چې 40-50 کال ورسره دله به تیر شوی ګناه شرط راځي شوانو ایسه به وژړل په بکو موږ تاسو ساري ګناه کو نمازګر په خبر کې ګناه شمازګر یو کو سبب نه خبر کې وجه دا چې موږ زړونه وران دي دغه زړونه جوړ و او د زړه جوړواله مخکې دا ویل شو قرآن باندې راځي په ذکر باندې منځ باندې جهاد باندې د رسول الله متابعداري علماء سره ناس د الله سره بمینا د الله بندگی امر بالمعروف او نهي عن المنکر حرام او ځان ساتل وغيرها دریم به کدا وشو کعب سے فرمایي د جبل شرع په خوا کې زما کورو سر مجموع کې عمل تناسب ذکر میکاو د څه خفومه چې د سترګې بالکل پریوته وي دوه کسان روانو یو په اسمان یو پیدل دا پیدل چې په غره باندې شنځ دی راو وي د بام په سر باندې ناسو وی نږدې چې شنو आवाज وږي چې ابشر کعب خوشاله شه وی فخررت ساجدا ما دا خبر معلومه کړه چې کېدې چې الله بس ما توبه قبول کړي وي ایسه په سجده باندې رب العالمین لا پریوته دې ته ویل چې سجده شکر پنځه قسمه سجدي دي یو سجده منظره بل د تلاوت ته بل د سهو ده بل د شکر ده بل د مصیبت د لکه عبد الله ابن عباس د میمونې په مرکه شکړې و کم خلک چې دا چې سجده شکر نشه دوله په حدیث د رسول الله رسیدلی نه بلکې سجده شکر شته د رسول الله بخپل عمل هم دقه او دقه شان صحابه عمل هم ده د دین اورسه باز خلک به د منځ په اخر کې سجده لګي دا ناروا ده وجه ده کچرته د دین من الله رسول به موږ ته شکړې وي صحابه به ته شکړې وي خو چې هغه کړي نه موږ به نه کوو ځکه ابن کثیر د سوره احقاف د ولسم آیات په تشریح کې لیکي کل قول وفعل کم یو قول او فعل چې محمد رسول الله د ملګرو نقل نه هغه بدعت ته غیر موږ دین نشو ویلې وې زړه مې د خپل جامع وېستي دیو ګوندینه مې جامع راوغسته هغه مې واغستل او دا مې د قشن د سیل وزیر کې ورکړ دین دا خبره معلومه شو چې چا در باندې وکړي ورکړي نو شي ورکولم بکار دي سلورمه به په دې وخت کې دا وشو چې هغه د اسوره ملګری مرغه غم زیره راکې خو چونکې ما خو دې بل زیره ورکې ځکه وخت دې کړو د کور مسجد نبوي پر روانم او په دې وخت کې دا ملګری اسما استقبال کوي مرحبا دا خبرې کوي سو غاړه راکې او سو ګلاس وې تر دې پورې چې مسجد نبوي له ورشد محمد رسول الله کې ناشته دا مخ مبارک رسې مسجدار پړ کېدو ځکه هغه سره د ملګرو غمو کعب شه به دې کې خبره کوي هغه دا چې په دې مجلس کې د رسول الله سره مشران ډیر ملګری ناشو لیکن یو ملګری طلحه ابن عبید الله رضی الله تعالی عنه یو د شکل زولې دم په منډه باندې راغی او ما مصافحه وکړه او ما ته ویل چې زیره مې در باندې چې ته رب العالمین معاف کړي د دې احسان به ډیر وخت پورې یادو ځکه قانون درې څوک چا سره کېګنو کې هغه به هر وخت د پاره دلې دی کی طلحه ابن عبید الله اق انسان دی چې د خپل اسم کونی ابو محمد د 10 مبشرون دي او هغه د سابقین ال الاسلام دی غالبا اتم کس دی پنځم هغه کس چې ابو بکر په لاس ایمان راوړو شپږم هغه کس چې عمر ابن الخطاب په شورا کې د رسول الله سره د وحد ورځ باندې ډیر کومکونه کړی دي عائشه فرمایي وکله چې ابو بکر صدیق د وحد ورځ یادول نو به ویل ودارت الحورز ده تقریبا 15 مرمۍ د بدن خړلې وي غش رسول الله ویل ملګرو لا چې کم سړی تاسو وګورئ د زمکه بسر باندې ګرځي او شهیدونه هغه دغه طلحه له وګورئ طلحه الخير طلحه الجواد طلحه الفياض چې کله مړکیږي تقریبا 10 لک درهم او 2 لک دینار ته پاتې شو دومره مالدار د څلوش په کلو په عمر وفات شوی دی او غالبا د محمد رسول الله اته د حدیث نقل لې جنگ جمل کې یا خود مروان په غشي باندې ولګیدو یا او یو غشي راغی دور باندې ولګیدو شهید شو ویلي صحابي مال د غاړه راکړه مصافحه او مصافحه بارکه مخکې موږ دا ویلو چې دا جایزه بدري شرطونو وې دا لاس کوله ولا چې یو به مصافحه ترکیږي نه بل به انحنان او سړی عادت مستمره جوړ نکي تندې خپلول د جعفر صاحب رسول الله خپل کړي دي د عثمان ابن مزون خپل کړي دي د نبی کریم علیه السلام تندې ابو بکر خپل کړي سر خپلول عائشه د پیغمبر علیه السلام کړي او سید رضی الله عنه رسول الله د تشه مبارک خپل کړي ابو عبیده ابن جراح د عمر بن خطاب د لاس خپل کړي عبد الله ابن عمر د محمد رسول الله د لاس مشي کړي خې مشي کول څنګه دي نو باز علماء دا جایز دي او باز ناروا وي ځکه دی وجه دا چې دا کوم عمل د اهل کتابو بل بده کې نه نه راځي دریم بده کې وزنار د ام ابان علماء باغی باندې تفسیری کلام کړي چې مجهوله ده نو دې به ډېر قدر کو او ډېر تذکرہ به کول چې دې ملګری زما سره ډېر احسانونه وکړو وې بنځمه په کدا او شو رسول الله مال ویلي چې مبارک د شاته چې د مور پیدا شوی د خوشحالي ورځ بدر باندې راغلی لکه دا
ما ورته یا رسول الله دا الله د خونه که ساره خونه دا الله د خونه دینه دا خبره معلومه شورت په دینه سوارو باندې چې هغه کله ګناو کوي موږ لفافان وغیرہ دا بکی نه د ګنا بکلو والا ذات اکی واجه هغه څوک دی رب العالمین بل څوک دی نه شپږم په کې دا وشو چې کعب شه برغه ویل یا رسول الله ما دوه شرطونه به ځان باندې منلي یو دا چې الله ما توبه قبول کړم ما دا ټول مال بس الله د پاره ورکړم شرط په توبه کې دا چې سړی الله له مالم پیش کړي رسول الله ورته ویل تاسو بارک الله مال د مال څخه خبر نه دا کړی الله ته نظر کا ابو بابا لم ویل چې درې مې سور کا درې ویل سنه ټول مال نقل امام بخاری فرمایي دا یوازې ابو بکر دې شغه ټول مال ورکړي کوڅه ورکه ورسه بچي ته وغیرہ په خپل به بجز فزه کوي زوی چې ټول مال زمانه نقل نو زمانه خبر سمګه هغه به الله لپاره ما ورکړه دا خبره ورته وکړه چې دا درواله دوی مورته ویل چې زه دروغ نه وایم مخکې مې ویلین دی دغه دروغ دې استعمال نجات را کړی دی او موږ تاسو اکثر انسان ګوره دروغ یو کار بچا کړی وي ما نه دی کړی یو به نه کړی دا ما کړی دی خاص کر په دې ټلیفون باندې موبایل باندې د دې وجنه حدیث کې راځي رسول الله فرمایي چې د دې شی په وجنه اکثر خلک به جهنم کې لوکړي شي پراتی دي عبد الله ابن مسعود ویل چې زندان لزت ضرورت لري هغه د انسان جبره امام صحابي په کبایر کې لیکي یو شړی د بل نه پښتنه وکړه چې تقریبا په انسان کې څومره مرزونه دي وی اتزرا لیکن وزرا نحسونه نه مرزونه علاج په خبره کې چې انسان د خپل جبه کنټرول کړي ومه په کدا وشوا رسول الله په منبر باندې کېنس اوس منافقان معلومي ورته توجه قم توجه تقریبا 15 منافقان یې کړه سخرو په خلکو راغی او منافقانو مرو راغی په نور خلکو مرو راغی چې اوس موږ بګره کارنش په دې وخت کې منافق واغه چې کله بار د جمعات نه وته د جمعات پر دروازه کې ناسو درشل سره سیدنا و امامنا عمر ابن الخطاب رضی الله تعالی عنہ به دا بار نه راغی ورته چې دلته ولې ناشتي وستا ملګری خو موږ بار راويش چې تاسو منافقان بار وځي دا خو ظالمانو سره بد خبرن د تاسو پر د خیر خبره ده چې تاسو منافقت ثابت شو خو په صدق باندې الله نه بکنه غواړي ګره رسول الله دی وخت کې یو پیشنګوي ورکړه چې دا پیغمبر علی السلام معجزه ابن تیمیه رحمه الله الفرقان کې لیکلي سیوطی خصائص کبرا کې سنن کبرا کې امام بهقی رحمت الله علیه رسول الله معجزات وغیرہ راجمع کړي دي او د صحابه د ایمان معلوم والي او د اسلام په باره کې د غلبي زیره مجاهدین له خبره وکړه توجه و تاسو به د حیره قبيله بغداد کې دا علاقه ونسي مجاهدین له بلاس ورکړي خو په دې کې وسنانه د شیخه شیما بنت بقیله نو میږي او تور پړونه به بسر باندې چولې وځيبه دا خبره چې کله وکړه خریم ابن اوس یو صحابي په دې کې ناس ویل یا رسول الله دا اسمانه پر راکا رسول الله ورته اجازه لپاره شو نبی کریم علیه السلام چې کله وفات شو بیر ابو بکر په وخت کې دیږي کې بغاوت د خلکو وکي د سیدنا و امامنا خالد ابن ولید په قیادت کې به مجاهدین دا تشکیل کړل چې کله دا علاقه موثره کړه یو زنانه دا شیخ تور پړونه په سر باندې راچولې وځي شیما بنت بقیله خالد ابن ولید کله کولی ولا شریک له دسګره شو خریم ابن اوس راغی یا خالد ابن ولید ودا خو زما ده ودا ته څه وای دا خو د غنیمت مال تعالی څنګه درکم ودا مال رسول الله را کړی دا ودا ته خبره کې پیغمبر علیه الصلاه والسلام وفات ته وی گواهان په دې خبره باندې پیش کا نو دا فرمایي چې ما په دې وخت کې گواهان نو وخت دوه گواهان پیدا شول محمد ابن مسلمه محمد ابن بشیر چې د دوړ انصاری صحابه و محمد بن مسلمه هغه انسانو سیدنا و امامنا عمر بن الخطاب فرمایي چې زر کسان کفار به سره مقابله کې خوش کړي زر کسان لوال ورکول او داته وته دومره قوي سړي او دا به رسول الله د امنیت د کسانو امیر پاتې کېدو کوم ځای چې امنیت نشي رانیشو دا کسانو قومندان به داو وېدی محمد ابن بشیر او محمد بن مسلمه ویل شي خالد ابن ولید رسول الله چې کله دا خبره پیښوي کوله بالکل دی خریم ابن اوس ورته ویل چې دا مونږ لراکا وېدا استاد لپاره شو ورکه هغه کله ورکړه چې دا کله ورکړه نه ما به کې دا وشو چې دغه ورور عبد المسیح ابن بخیله هغه چا خبره کې ویل کستا خور خو خریم ابن اوس واخه صدات په بیسو والا هغه شراغه نو تعلق د صلح شروع کې صلح کو په دې مذاکراتو کې دا خبره وکړه چې لکه دا وینځ تاسو نه خرڅوي وی ولنا خریم ابن اوس ورته وی خرڅوم او 200 روپے خرڅي وی پلس ثوابانه لسو تقریبا څو جوړيږي 0 روپے نو چې 0 روپے کله ورته ورکړي هغه په اصطلاح باندې لسو ځکه په عربو کې د زور نه پورته عادت نشته چې بار لاړو د خپل خور بوتلنو د ملګرو ورته ویلې چې تا به دی وخت کې 1 لک روپے دی وخت وغیم درکولې
دا خو بچانو مالداران خلکو دوله د پیسې سری وی ولا اسما په دماغ کې دا خبره نه راته چیرته بر زور نه موچت حسابي دومره ساده خلک لیکن د ایمان حیثیت ګورا دا خو موږ تاسو پیژنو چې لکه د لسګونی دی او شلګونی دی او زرګونی دی او لکونه دی او ملیونه دی او میلیارډونه دی او کروڑونه دی او کربونه دی او سنکات و غیره دادي دلیل له بدی باندې چې د دین خدمت همیشه ورزش سادهګانو کړي دي دا کوم خلک چې دا چې چې لکه موږ اسلام راولې او موږ نظام راولو او دا په کرسي کې اوري راوړي دي خلکو د اسلام ته مدار رقم کیږي د اسلام لپاره وفادار بچي اسلام راوستون کې خلک او قرباني ورکون کې خلک هغه دغه سادهګان غو خلک و اې دې به دا مطلب نه چې دوی بالکل د دنیا په امور باندې پویدل نه دوی د الله سره ډېر قوي تعلق لري خو دنیا له دومره اعتبار ورکول نه او عربو کې رسول نو چې عادت منو ځکه ورته چې لسوا یعنی زر روپۍ لسمه به کدا شو جناب نبی کریم علیه الصلاه والسلام چې خبر شو عبد الله ابن ابي ابن سلول رئيس المنافقين وسمړکی دا غره څنګه مسله رااله رسول الله کور لورغه چې کور لورغه د زرکدن په حالت کې يهودي صفاتونه شروع کړو او زما فلاني حلفاء او زما فلاني يهودي عملګري کته وسو سمړکی کې زما په خوا کې ناس څومره خون به کړي وي او زما فلاني رسول الله ورته ته معنی منه کړی دی يهودي صفات بنه کوي ناغه منافق څنګه د خبره باندې پوینه شو د شی ورته ویلې ویمړ استغه ملګری سعد ابن معاذ رضی الله تعالی عنہ هغه د بنی قریظه مبارک چې د قتل فیصله وکړه هغه نجات مند کی دا منافق د رسول الله په خبره باندې پوینه شو پیغمبر ورته دی هغه توصیه مکوي نو دا خبره واقعه چې کم سړی د يهودو مقابله کوي نو دا به مر نه بچ کیږي جواب د سعد ابن معاذ مبارک دا دی چې رب العالمین هغه د ایمان سره غي دنیا له بوتلو دلیل له بدی چې په يهودو باندې وسړی خپکیږي چې داري پاتې شي او کدا پاتې نشي ګوردا ګران تماميږي او زه خپکیږم الله دې زړه تقبل کړي خپکیږي نو موږ سو کوزي وځه شرع مسله کې ته خفغان چې کله دې خلکو سره د مینا محبت ولرلو د رسول الله د خبره مقصد دا دی چې د انسان بګوره به د ور په طرف باندې رواني کی او د يهودو سوارو د غیر مسلمان سره شکل سره په دښمنۍ کې راغی لکه سعد ابن معاذ د رسول الله خبره دا چې دا سره به د جنت په طرف باندې رواني کی دوه خبره ورته دی عبد الله ابن سلول وکړي یو ورته دا خبره وکړه و چې کله مرشم جنازه پر باندې تک یا رسول الله او دویم د خپل کمیس په مان راواغوندي یعنی دا ګوره منافق د مر نور سم د خپل شهرت غواړي چې ما باندې جنازه پلاني شړی وکړه په ټول انسانانو کې بهترین انسان په ټول انسانانو کې اوچته هستی قیمتي انسان رب العالمین لګران مسلمانانو لګران هغه جناب محمد صلی الله علیه وسلم دی دا چې در باندې جنازه کې خو په خپل اوچته مرتبه را رسول الله ورته درست دا در باندې وک ایولسمه په کې دا شو چې د بچو عبد الله ابن ابي ابن سلوله دا چې کله مرشد رسول الله صلی الله علیه وسلم رسول الله پلار می مرشد کمیز امرا کورسه جنازه په وکا د الله نبی ورته ویل سیدا درزم ختم حقیقت عبد الله صاحب چې کله لاړو دی عبد الله ابن ابي ابن سلول بچي ظاهر د حدیث دا خبره معلومیږي چې په دې وخت کې دا په لحد کې خدای شوی دی رسول الله شکل ورغه ملګرو لوي راباره کې د قبر نه مړې بیرته راباره امامنا وسيدنا امير المؤمنين في الحديث امام بخاري رحمت الله عليه هغه په خپل جامع کې دا خبره ذکر کړې ده وکړه چې د ضرورت په بنیاد باندې یو قبض پړل کېږي د جواز شته یو ځکه به تور مثال بټوره سړی نه پکې پاتې شو یا او په پیراجي اندش انتقال پکار دی بغیر د ضرورت نشه کتاب د ملک دی هغه ملک لوړل پکار دی کلار پیراغ لاله یا د قشن او په پیرا روان وي یا یو شی سره پاتې شوی شاده قبر نه مړ وس پړلو راوي سو ان شاء الله دې کې سو مانعات نشه دا ضرورت دی جابر صاحب خپل پلان باره کې ویلی وو چې زمانه پلان سره په خبر کې وبل سړی خود رشي ورسند نه غواړم چې پلان سره میغه پاتې ځ پلان ته وباسو ویلې شکل راوي سو عبد الله ابن ابي ابن سلول جناب نبی کریم علیه الصلاه والسلام ورته ګونډه کې کوي په دې خپل ګونډه باندې کې خلاصونه رسول الله دې رسول الله ډېر قوي سړیو او دام په خپل ډېر قوي چې دې کړه راواخصو دې لاړې مور کړې نو دې ځکه منافقان ما حیران شو چې لکه داس موږ مشر دې دې سړي څومره قدر کوي او د څومره بیزتی دا کوله د دین اورسه پیغمبر علیه الصلاه والسلام به د قمیص ورواغوس قمیص ولې ورواغوسو یو څو وجه علماء ذکر کړی دی یو وجه په اساسي دا د جناب نبی کریم علیه الصلاه والسلام عزتمن تر عباس صاحب دا چې کله بدر کې اسیر شو ډېر یو قوي او چت انسانو په دمنه د بل اچا کمیسو جامینه برابر دي شواد عبد الله ابن ابي ابن سلول اقا جامیر واخص ورواغسلی نبی کریم علیه الصلاه والسلام د خپل تر دا بدل خلاصو ذکر رسول الله برشا بدل نه پرې خو دو او عباس باغ انسان دی رسول الله فرمایي د خفغان ما خفغان د خوشالي ما خوشالي سيدنا وامامنا عمر بن الخطاب عثمان بن عفان دی بچ کله په سورلی باندې ناسو عباس به ول نو كتب شو اکراما للنبي صلى الله عليه وسلم
ډیر اوچت انسان. دویمه وجه علماء دا ذکر کړی دا ودا اگر کړي پیغمبر کمیسه خو شکل په سړی کې ایمان نه دی پیغمبر کمیسه د پیغمبر جامې کبه دی غاړه باندې مرواچول شي دا ګوره بچکیږي به نه د الله رب العزت د عذاب نه چې سړی ور باندې بچکیږي او دنیا او آخرت کامیابی ور باندې نصیب کیږي هغه صرف او صرف ایمان دی. کینه اگر کو د رسول الله چپن د رسول الله وکړو هغه به کوم وبو کې خدای له شو بیا هغه صحابه اوس کله الله به خلکو له صحت ورکو خدا خبره یوازې چا پورې خاصه د نبی کریم علیه السلام پورې زما ته چپن زما ته جامې زما ته وکړه هغه وبو کې نه کته کو چې دا سبب سره اسکی چیرې دا شیخ صاحب دی پیر صاحب دی مولوی صاحب دی پلانې صاحب دی امیر صاحب دی نه دا عبادت د صحابه او کارونه دي چې شان دي کړي نو زما ته بچي دا یوازې د رسول الله وکړه دا یوازې د رسول الله چپن چې په وبو کې صحابه کې خود دغه نه مرسه وبو به وس کړی یا به علماء بل ربانی نو پاګه کې الله ورته صحت ورکول دي کې دا خبره ما اشاره ده چې رسول الله چپن او جامع عمر واغستل شي خو چې دغه کله ایمان نشي پیدا ورته نه ورکي. دریم انسان چې کله مړی له کفن ورکي که طریقې دا ده چې یو ټوټه واره کې پاګه باندې درې کړ تیاتر واچو به بل ټوټه واچو به ور باندې درې کړ تیاتر به بل ټوټه واچو به ور باندې درې کړ تیاتر به کې مړی واچو بعد دغه نه پیراواړه هغه سره داستره وټاړه خو چې کله د قبرستان کې خود خبر کینو دا غټي ورته خلاصي لیکن کله ضرورت په بنا باندې ګندل شوی جامه دا چا ورواغو کفن ورواغو سودي مړل نسو مانعات بنئ او بل نشه خبره به کې دا و د جناب محمد صلی الله علیه وسلم مزیدار کیسه اخلاق د دې وجنه کتابونه د علی کې چې په دې وخت کې ډېر منافقانو به ایمان راوړو چې دا ګوره حق انسانو په عائشه باندې د الزام ولګاو د رسول الله سره سخت دشمن مقابله کوون کې و او اوس سره د پیغمبر سره کوم عمل کوي دا خو رښتیا په حق نبی دی په امنو اکثر خلکو به ایمان راوړو د الله سره په کې دا وشو په جنازه باندې پیغمبر علیه السلام ودرېدو عمر بن خطاب روسه صفونه کې وو شیخ الاسلام ابن تیمیه فرمایي د اسلام دویم نوم دی عمر او ډیر انتهایی اوچت انسان قیمتي عائشہ به فرمایي چې په کوم مجلس کې د عمر تذکرہ نه کیږي د مجلس کې الله خیر موانش عمر چې په کوم الله باندې رواني کې په غلار ابلیس نه زی د عمر سره چې امینه وساتله د کې ایمان دی د عمر سره چې ظریف اندازه باندې ورانه کړه دا سړی ګوره به یا زنديق دی یا منافق دی یا بیمان دی عمر عمر اوچت انسان سرسخت سړی د دین په اړه کې یو څو صفونه ورسو دا صفونه د شرامات کړو راغ رسول الله خو له وکی ورته ویلي شهید الله نبی ته څه کوي دغه د څه خبرې کړې دي د سخت دری سره د اسلام د دشمنانو سره سخت دښمنی شي کړې دا عمر بن خطاب د دې وجنه شیعاګان روافض يهود هغه د عمر بن خطاب سره دښمنی لري ځکه سخت مقابله وسره کوله عمر سے به ورسلاړو به په صفونه رحمت په بیره ورته چې د الله نبی د څه خبرې کړې دي مانه چې جنازه په مکوا دریم کرت په شراغ رسول الله دا خبره کوي چې اے د الله نبی دې مټ نه ونیو دا سړی مشرک دی دلته څنګه نن جنازه اوس کې دعا ورته غواړي د څه خبرې موږ سره کړي څه عملونه کړي راوړل څه ورنه هغه ورته عمر ورسته شماله وی الله رب العزت مال دې شي ویلې دي کته مشرک له بکنه غواړو کنه غواړي زور ته بکنه نه کوم اگر کا اویا کړو ته بکنه ولې ونه غواړي نو الله مال اجازه راکړي دنیوي پیدا پکې دا قضا چي دي بچي سره اکرام کوم عبد الله صاحب سره او به دې ورته ویلې وې کچرته اویا کرته نه زیات په دې بکنه باندې دا معاف کېدلې ما به رب العالمین ورته دام غوښتي وي عمر سے برسش الله رب العزت ایتونه نازل کړه او دا خبره ورته وکړه چې ګوره نور په مشرک باندې جنازه ونه کې ونی په قبر باندې ودرېږي تقریر لا دلیل په دې چې د عمر د نظر برابر رب العالمین د پاسه وحی راولېګله پنځمي زیاد عمر بن الخطاب د نظر برابر رب العالمین عرش پورته وحی را لګلې ان شاء الله د رسول الله د شریعت نو رسا د ابوبکر رضی الله عنه د شریعت نو رسا د عمر بن الخطاب سره کې چیرته د الله په فضل کرم سره موږ ته ژوندیو شروع کې به باغه پنځوي زینو وکړو چې کم کم زینو دي چې الله سره وحی برابر کړی دا د دومره اوچت انسان صرف جنازه ور باندې وکاو په مؤمنانو باندې تقریر باندې کوو خو په منافق او کافر انسان باندې ودا کار نه کوي دلیل په دې چې مړي باندې سنت طریقه جنازه را او بیا په قبر باندې تقریر او بیا دعا چې کوي پاګه باندې دعا هم جایز او لاسونه به پورته کولم جایز رسول الله دا کړی دي نور به قبرستان کې د مړي قتل لا قتل دا ګور بدعت عمل دي دا سنت طریقه نه ده پلانې صاحب راغلی کې د مړي کې د روشته کې چوي ګور څنګه خو څنګه بچ بیچاره تک جړ شوی دی هغه بد حال نور رب العالمین خو له روانه ټیک ده په کور کې چیرته سړی چا مړي وګورنه سو منعت به کې نه په دې قبرستان کې داس پړل قتل لا قتل دا غلط عمل دی به قبر اول او اخر له درېدل د صورتونه ویل دا څنګه نو باز علماء ویل چې دا جایز ذکر عبد الله ابن عمر عملو خو لیکن علماء په هغه باندې کلام کړي دي چې ابن قدامه په مغنی کې احکام الجنائز ابن عساکر سنن کبرا کې امام بهقي کتاب الروح کې شیخ الاسلام ابن قیم رحمت الله علیه امام طبرانی
او به علماء دا خبره ذکر کړي چې دارومدار د خبره په سند د سند کمزور دی په دولس طریقو باندې کمزور دی خاص کر بدیک عبدالرحمن المجهول له ایوب ابن نحیک دی البابلتی په نامه باندې وبل راوی پکې د درې وړ به کمزوري دي نو لہذا کتر قداده چې جنازه په وخت تقریر په وخت دعا په وخت نور روانېګا بل مسله به کې نشته عمر سے فرمایي ورسره رضا سره تعجب کو چې دا څومره جرأت ادا کړي په دې خبره باندې چې پیغمبر علیه الصلاه والسلام دغه ورسره کوه غلې دا خبره کوله خو وجه دا و چې په عمر بن خطاب کې ایمان او رسول الله دغه مصلحت مراد کولو چې الته بچي مؤمنو دغه خوشاله ده پاره ډیر کړ دی شری په یو خبره باندې نظری او د بل سره ډیر حکمتونه به کې نوري دا غي د وجنه غيو کارو کې نو دی ملګری مناسب نشي باغ باندې اعتراضونه وکي د دین ورسره ان شاء الله د ابوبکر حج او به د باز کسانو وفات هغه کې چیرته روانه چارشن ورځ باندې ژوندو به باغ خیر بیان کو رب العالمین دې موږ تاسو د قران او سنت بشریت را نصیب کړي وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و آله و صحبه اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین